سلام قدرمن ولیدون کو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خراغلاست لمینه یوټیوب چینل زخه اوکراین وایي تیر شپه له افغانستان څخه شپږ نوي تنه نور افغانان او اوکراینیان ویستل شوي او کیف ته په الوتکه کې ورسول شول. داعش د طالبانو خپل جنګي تکتیکونه د دوی د ننګولو لپاره کاروي. رویټرز خبري اژانس په یو راپور کې د طالبانو پر ضد د داعش ډلې د خراسان څانګې بریدونه او فعالیتونه تحلیل کړي. سرچینې ویلي داعش ډله د طالبانو مخکینۍ اسانه خو ډېره ویره خپرونکي جنګي تکتیکونه د دوی پر ضد کاروي. د رویټرز په حواله د مقناطیسي ماینونو بریدونه چې مخکې طالبانو د افغانستان د ملي ځواکونو او خپلو مخالفینو پر ضد ترسره کول، اوس یې داعش ډله خپله د دوی خلاف ترسره کوي. رویټرز په جلال آباد ښار کې د تېرې اونۍ پرله پسې چاودنې یادوي چې داعش د طالبانو پر وسلوالو وکړل او تلفات یې ورواړول. د دغې نړیوالې رسنۍ په قول د داعش او طالبانو یو توپیر دا دی چې طالبانو تر 300 پورې جنګیالي لرل، خو داعش ډله په ټول افغانستان کې تر 2000 پورې وسلوال جنګیالي لري. د سارک غونډه د طالبانو د ګډون او نه ګډون پر سر لغوه شوه. د سارک یا د جنوبي آسیا د همکارۍ ټولنې په غونډه کې د طالبانو د استازي د ګډون په اړه د ازبکستان وړاندیز د دې ټولنې د نورو غړو هیوادونو له مخالفت سره مخامخ شو. ټاکل شوی و چې د سارک د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران روانونې غونډه وکړي. پاکستان وړاندیز کړی چې د افغانستان په استازیتوب دې د طالبانو استازي راوبلل شي، خو د دې ټولنې نورو غړو د پاکستان له وړاندیز سره موافقه ونه کړه، ځکه چې د طالبانو رژیم تر اوسه پورې د ملګرو ملتونو په ګډون د نړۍ هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. افغانستان د سارک دایمي غړی دی، خو د دې لپاره چې د افغانستان د استازیتوب پر سر موافقه ونه شوه، د دې ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه چې ټاکل شوې وه د شنبې په ورځ جوړه شي لغوه شوه. نیپال چې اوس د دې ټولنې پړاویز مشري په غاړه لري، په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازی غلام محمد اسحاقزی ته بلنه ورکړې وه چې د افغانستان د استازي په توګه په غونډه کې ګډون وکړي، خو پاکستان بیا د دې بلنې مخالفت کاوه، ځکه چې ښاغلی اسحاقزی د ولسمشر غني له لورې ټاکل شوی دی. ملا ترابي وایي طالبان به بیا په عام محضر کې اعدامونه او لاس پرې کول پیل کړي. ملا نورالدین ترابي چې د طالبانو د تحریک له بنسټګرو څخه دی وایي بیا به د لاس پرې کولو او اعدامولو په شان سختې جزاوې پیل کړي. ملا نورالدین ترابي چې د طالبانو په تیر حکومت کې د عدلي او یو موده د امر بالمعروف وزیر و، له اسوشیټد پریس خبري اژانس سره په مرکه کې د طالبانو له لورې په تیره دوره کې پر اعدامونو د نړیوالو او افغانانو اعتراضونو بې ځایه وبلل. طالبانو له 1996 څخه تر 2000 پورې عموما په غازي لوبغالي کې د زرګونه خلکو په مخ کې اعدامونه کول. ترابي چې د طالبانو په منځ کې په بیرحمۍ مشهور و، اسوشیټد پریس خبري اژانس ته وویل هر چا په لوبغالي کې زموږ له لورې په سزا ورکولو اعتراض کاوه، خو موږ هیڅکله د نورو د قوانینو او سزاو په اړه څه ونه ویل. نور هم باید زموږ د قوانینو په اړه څه ونه وایي. موږ به د اسلام په لاره ځو او د قرآن پر اساس به قوانین جوړوو. قریشي او بلینکن د افغانستان د راتلونکي په اړه بحث کړی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د امریکې د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن سره په دوه اړخیزو اړیکو او د افغانستان په اړه خبرې کړي دي. انتونی بلینکن د دغې لیدنې په اړه په ټویټر ویلي، د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر سره مې لیدلي، په دوه اړخیزو مرستو او د افغانستان د راتلونکي په اړه مو خبرې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په 23 سپتمبر ویلي و دغه لیدنه د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څنډه کې شوې ده. ویل شوې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کړی چې پاکستان په افغانستان کې ټول شموله سیاسي جوړجاړي ته ژمن دی. هغه زور ورکړی چې یوازې باثبات او ټول شموله حکومت په افغانستان کې لاسته راوړنې سنبالولی شي، کومې چې د کال 2001 نه وروسته شوې دي، او د دې وړتیا به ولري چې د افغانستان خاوره به بیا ترهګر ونه کاروي. قریشي ویلي په افغانستان کې نوی سیاسي حقیقت مخې ته راغلی او طالبانو له پکار ده چې خپلې کړې ژمنې پوره کړي. د نړیوالې ټولنې اخلاقي ذمهواري ده چې د افغانانو بشري مرستې وکړي. مودی د بایدن مرستیالې سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. د هندوستان صدر اعظم نریندرا مودی د امریکا متحده ایالاتو د ولسمشر له مرستیالې کاملا هریس سره د افغانستان په اړه خبرې کړې. د هندوستان ایډیا ټوډي ورځپاڼې د دې لیدنې یوازې خبر خپور کړی او نور جزئیات یې په دې اړه نه دي ورکړي. ویل شوي چې دغه لیدنه د ملګرو ملتونو د کلنۍ عمومي غونډې په څنډه کې شوې ده.
کاملا هریس خپل هم اصلا هندي توکمنه ده. هندستان څو ورځې مخکې له نړۍ وغوښتل چې پر طالبانو د افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو خلاف د نه استفادې تضمین واخلي. مجاهد وایي د رسمیت پیژندلو لپاره د نړیوالو شرطونه نه منو. د طالبانو د اسلامي امارت ویان زبیالله مجاهد د دوی د حکومت د په رسمیت پیژندلو لپاره د نړیوالې ټولنې شرطونه رد کړي. نوموړي ویلي دا شرطونه د نړیوالو قوانینو خلاف دي او دوی یې نه مني. نړیوالو د طالبانو د اعلان کړي اسلامي امارت د په رسمیت پیژندلو لپاره بیلابیل شرطونه ایښي. د ټول ګډونه حکومت جوړول، د ښځو او مذهبي اقلیتونو په ګډون د بشري حقونو د تامین تضمین، له افغانستان څخه د نورو هیوادونو پر ضد د ترهګرو ډلو نه فعالیت، او ورسره له افغانستان څخه د بهرنیو اتباعو د دوی د همکارانو او خطر سره مخامخ کسانو خوندي وتل له اعلان شوو شرطونو څخه تر ټولو مهم هغه دي. طالبانو دا هم ویلي چې د نړیوالو اندېښنې د حلېدو وړ دي او په دې اړه دوی ډاډ ورکولو ته چمتو دي. اردوغان وایي طالبانو سره د ټول شموله حکومت په شرط همکاري کوو. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د ځل خپله په روښانه ټوک شرط کې خود چې که طالبان په افغانستان کې ټول شموله حکومت جوړېدو ته غاړه کېنږدي، دوی به ورسره همکاري ونه کړي. اردوغان د ملګرو ملتونو د کلنۍ عمومي غونډې په څنډه کې وویل، تر اوسه د طالبانو له عمل څخه داسې ښکاري چې دوی د داسې حکومت جوړولو ته چمتو نه دي. نوموړي ټینګار وکړ چې د دوی همکاري به له طالبانو سره مشروطه وي او تر هغې به ترسره نه شي چې دوی ټول شموله حکومت جوړېدو ته تیار نه شي. طالبانو مشخصا د ترکیې په غبرګون کې څه نه دي ویلي، خو په ټوله کې د دوی د رسمیت پیژندلو همکارۍ لپاره د نړیوال ایښودل شوي شرطونه د نړیوالو قوانینو خلاف ګڼي. د اردوغان دا څرګندونې له هغې لیدنې څو ساعته وروسته وي چې پرون په کابل کې د ترکیې سفیر د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره لرله. د روغتیا نړیوال سازمان وایي افغانستان له قریب الوقوع بشري ناورین سره مخ دی. د روغتیا د نړیوال سازمان مشر ټیډروس ادهانوم گبریسیوس وایي افغانستان د مسلکي کسانو د تیښتې او د نړیوالو مرستو د کمیدو له امله له یوه قریب الوقوع انساني ناورین سره مخ دی. د روغتیا د نړیوال سازمان مشر دا څرګندونې د پنجشنبې په ورځ سپتمبر 23 افغانستان ته له سفر وروسته خبریالانو ته وکړې. نوموړي وویل تیره میاشت په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو سره له هغه هیواد سره نړیوالې مرستې کمې شوي او مسلکي کسان هڅه کوي ځانونه وباسي. د روغتیا د نړیوال سازمان مشر په افغانستان کې د شری او نسناستې ناروغیو د مواردو د زیاتوالي او د ماشومانو د خوارځواکۍ او د ګذر ناروغۍ د پیښو د زیاتېدو خبرداری ورکړی دی. قدرمنو کتونکو د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا نورو خبرونو ښې چارې د الله پامان.